پلازمینه کابل کې د ښاري ښکلا د رامنځته کولو په موخه بې مخینې هڅې د کابل ښاروالۍ د مسؤلینو په وینا د ځمکې دغه ګرځنده کوره د ښاروالۍ د انجینرانو له لورې د 8 متره په لوړوالي او پلنوالي ډیزاین او جوړه شوې. نماد کره زمینه که در پشت سر ما قرار داره افتتاحش داریم که از بودجه عمومی ښاروالۍ کابل به مصرف بیش از 1 میلیون افغانی تعمیر شده است که طولش هم 8 متر است و قطرش هم 8 متر قطر داره که در یک دقیقه 12 بار دوروبر خود میچرخه. ورته مهال د کابل ښار لومړی نهه کې د سپاهي ګمنام چوک د بیارغونې چارې هم پای ته رسیدلي چې د کابل ښاروالۍ او د افغانستان ملي راډیو تلویزیون د رئیس مولوي احمدالله وسیق له لورې پرانیسته وشوه. د کابل ښاروالۍ کلتوري رئیس په وینا دغه تاریخي منار چې د افغانانو د میړانې کیسې کوي د بیلابیلو پیښو له امله یې زیان لیدلی و. وایي یکی از مسؤلیت های ریاست امور کلتوری زیبایی شهر است که شما عملا شاهدش هستین. امروز دو افتتاح داشتیم، در آینده های نزدیک انشالله افتتاح های دیگه هم داریم که به دیدنش به اعمار شهر کابل زیبا و مردم کابل از او لذت میبرن. هم در از ده کابل ښار اوسیدون که ده ښاروالۍ لوری ده ښار ده ښکلا په پار ده در ډول پراختیای پروګرامونو له ترسره کېدو هرکلی کوي. ده 20 سال حکومت دیگه بود یک جای جور نمیکرد، چقدر پول آمد ده ای وطن مگم کس دی وطن آباد نکد غیر ویران کد. اینمی امارات از خداوند خیرش بده که اینمی از پیسه نان مجاهد است، لغمه مجاهد است زدگی اینمی تو وطن جور میکنن، نه ده قات از یا خیانت است نه چیز است. الحمدلله بی بی که این چارایی را بهترین جا تا که وست تاوانشان برسه وطن یا جور میکنن، آباد میکنن، خراب نمیکنن. طول شروالان نمخته نده چه دغسی لکابل شروال پشند ده زحمتو کاگی او خپل هیوادوالو ته زمینه و سنتی برابر کی. د کابل ښاروالۍ د مسولینو په وینا د روان کال لپاره د خصوصي سکتور په مرسته د سړک جوړونې او څلور لارو جوړولو په برخه کې 100 پروژې پیل شوي چې 80% بشپړې شوي او په پاتې هغوی کار روان دی.